چې موږ او تاسو د قرآن کریم په اختتامي دعا او آخري سورتونو کې شریک کړلو. دا د الله فضل دی او کرم دی په موږ او تاسو باندې خاص. د الله کراماتو پیژني، هغه نواهی چې الله د څخه منع کړي هغه وپیژني. بدن او جامع او د ایمان دا په قرآن باندې چې عقیده پاکه شي سامد نو تبع قرآن خامخاوي دا د فلا دارومدار الله پر قرآن خیره چې ګورا مسلمان قرآن زده قرآن به خامخا اولاد تبه زنانه او تا نارینه دیو جنا صحابه کرام اول قرآن یا کچھ ایمان راول عبداللہ بن عمر بارک اتکالا یو قول وینسکر عمر رضی اللہ تعالی عنہ بارک اتکال رضی سورت بقرہ صرف اتکال کی یاد کرے ہو صرف سورت بقرہ. امام قرطبی رحمہ اللہ احکام القرآن کی ذکر کری دی چی و سورت بقرہ کی دا اللہ زر اوامیر دی زر حکمون دا اللہ پر سورت بقرہ کی صرف رابط دی او زر پکې نواهی یا چې الله ویلا مکوا وچا سورۃ بقره دی یوه دې کې زر اوامر ده الله او زر پکې څه دي نواهی. دیو جن صحابه کرام او هغه سړي له مشرین ورکولا چې هغه په قران نه پیژني. هغه سړی به گورنر کولو، هغه سړی به مشر کولو چې کوم سړی به په قرآن پوهېدلو. یو ځای کې صحابه غلام نائب د گورنر مقرر کړی، د گورنر نائب. امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنہ ته تاسو کو ویل چې تاسو نائب څوک مقرر کړی؟ هغه وتا صحابیات کو عمر اعتراض وکړ دا خو غلام دې تاسو د گورنر مقرر کړی، دغه د گورنر لپاره شرط او ازادي، غلام به گورنر نه جوړیږي. نائب ته ویل امیر المؤمنین هغه ویل عالم دې د قرآن. نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا حدیث واویل ما دا رسول اللہ نے اوریدلی دی دا مسلم روایت دے دا اللہ پیغمبر فرمائی
ورسول الله فرمایله ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما یقینا الله پورتکای د قرآن په وجبانه ډېر قومونو لرا ويدع به آخرین او د قرآن د پرېښودلو د وجنا الله ډېر قومونه ذلیل کوي خو چې قرآن یې ویلې به دې ولی الله نبی وایي چې ان الله يرفع بهذا الكتاب الله دې قرآن په وجه باندې خلق چوتای ساسو دا ډېر چې نن مزینه او دا خلق راځي شوی دا قرآن سره او د قرآن ته چې عجیبه خوشحالي ده یو د الله د کور چې سړی یې یا را واپس کیږي د بیت الله او یو چې د یو مؤمن بچی یا مؤمن په خپل باندې قرآن په ناظره وي او یا قرآن کریم په تفسیر په ترجمه وي نو د دې د خوشحالي په دې ځل کې د مؤمنان وي چې دا خوشحالي نه واده پیدا کوي نه مالونه پیدا کوي نه ګاډي پیدا کوي نه بنگلې پیدا کوي دا خوشحالي صرف قرآن پیدا کوي او الله قرآن کې دا وایي الا فبذلک فلیفرحوا علای دې قرآن په ذکر باندې لا خلق دې خوشالي وکي علای په دې خوشاله په دې اسلام په دې ایمان په دې قرآن علای په دې خوشالي وکړه په دنیاي اشیاء خوشالي مکه هغه سره پین د وسط پبش اصل خوشالي چې دا د الله د کتاب خوشالي ده نو بهر کې خبره مې دا کوله چې قرآن د اصلاح کتاب دی د صحابه اصلاح پس شوی په قرآن او د دې امت د اخر اسلام پس کېږي په قرآن کو ته ملک برابر ہے کو ته کله برابر ہے کو ته کور برابر ہے کو ته بچے برابر ہے کو ته رور برابر ہے کو ته بلار برابر ہے کو ته بیبی برابر ہے تو چې دا انسان په معاشره کې انسانيت زده کی بس قرآن کې وو دا سره اخلاص اوس بابا وی زما بچے وی یاره زما قدر د څه په قدر دا داري چې تعلیم خوستلې دی هغه استاد په څه لکه یې نو پتا به بیا ده زمانګه الحمدلله طلباء زاد خطور خوا تاسو په فلکا ورکو خرچه وکي وخت مولا ورکي په ګاډي کې سارا او ماخاول وړي او راوړي او استلې مولا ولي سي او زمونږ د اخواري جوړګړي دي د مدرسې او جماعتونه په دې کې د صرف خارج سے بعد ماسپخین نمازګر پورې ټیم ورکي کال دې دلته تیر کې او کال دې سره تیر کی او دواړه به غوډراو چې د چا په مخ کې نورانیت کوي د چا د اندامونو د پیغمبر د سنتو انتزاع کیږي چې په سنت طریقه برابر دی شکل به برابرۍ شکل به پیغمبري سر به پیغمبري لباس به پیغمبري د بابا سره خبره اخلاقی د ابي سره خبره اخلاقی د خور سره به اخلاقی راوړ به د اخلاق نمونه دا تعلیم الله را کړی قرآن محمد رسول الله سلام را کړی حدیث مبارکاو کې د الله نبی ویا ادبو اولادکم خپلو بچو ته ادب ورکړئ عبد الله بن عباس دې حدیث تفسیر کوي عبد الله بن عباس يعلم القرآن والحديث بچی تا اوخه ویا قرآن او حدیث دا پیغمبر دا ادب چې قرآن دی او ته اوخستا حدیث دی او ته اوخدل دا پیغمبر خبره دی عمل وکړو دا الله نبی وی بچیلا ادب ورکا تو قرآن او ته قرآن کې او ته سوې دی بچی ته وې دی طالب
وی د پلار او د مور په مخ کې با الله ولا تقل لهما اف الله ورا مور او پلار تبا او سیله نکوي او سیله به وته چې چاته سره شوی او کار مار دې کړي دی ورور را روان شوی د مور په مخ کې او د پلار په مخ کې وسیلی کې هغه ته خو درد رسی الله منا پوښي لکه اے مومنا اے مومنی سامور او پلار دیا هغه په مخ کې بل خبردار خبره نه کوي چې دا قران وې او سیلی باندې کوي نه چې قران نه ویلې په قران باندې کویږي نو څه به مساله لا او زمان مومنان دا قرآن للی دی مسئلہ دا نو کتا بچے مثالی جوڑے قرآن پھر ہوئی و تاسو اولاد مثالی جوڑا ہوئی قرآن پھر ہوا زنانہ دیا دا زنانہ دا اسلام نمختنی معاشرہ مگورا اور گستانی مگورا د اسلام نمخ کی زنانه ته انسان نوا او د دې په پیدایش راخه کېدله ژوندۍ به خفاول الله ویا واذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا علای کلا بچ زیر ورکړې شو یو کس لرا په جینۍ باندې ظل وجهه نشبا مخدد مسودا تکتورا وهو کذیم او دا بعد غم نډکو په جینۍ بشر لیدو چیرو میشه دا اسلام مخکې قرآن کې الله رايو لجل کرانا کل کړو چې د زنانه په پیدایش به شرم مخصوص او وسی ویل څو کما فزمت نه نه واسم خخه کما او کنا فضیلت او ساتما نو تاسو مشهور واقعګانی معلومه دي ژوندۍ به خطاولي علای وایذل موءودۃ سئلت کلا چلا و یاد ژوندیا خخه کړې شه په بارکه تپوس وکړې شیا بی ای ذنب قتلت الله فسق وجل ولا قتل د اسلام نمخ کې زنانه ولا حق نه ورته زنانه نه پیژن الا ولایتنا راولې گلا الا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى اے زنانه ولا ویا فکورونو کی نئی او مگر زیا پشانتا د زمانه د جاهلیت بهر مگر دا د کور باچنا کړلا او سړی ته ویلا چې بس تبروره مزدوریان کې او خزله براوړي جامې به مول راوړي کور به مول جوړه کمرا و د میک اپ کم اوزار یې لګي کریم پاوډر بم تراوړي پیزار بم تراوړي جامه ارڅ به تراوړي او زنانه ته وقرنا وی پکور کې کېنه بس اوس دا زمونږ عالم برداران را پاتېږي ویره زنانه ول حقونه ورکړي چې شی ول ورکړي او بیډا یو کې کلندر راکړه او یاره پکې کې فرق نه ځکه د جوړ کړ چې خلک راتله پر پرېشر خته ول اول باغې ته ګوري چې بر پرېشر راوړي بیا برو سره راتل چیکینګ لې الکه زنانه د کورسي د کو د گیټ کې د بار په کورسي کې نه ولېدا دا خو الله د الله نبی وی او بیوتهن خیر لهن دې زنانه ولرا د خپل د جمعهتون د منځنه ول رسول الله غره کور غره دی مشکات کې حدیث دی و بیوتهن خیر لهن بهر کې اسلام چراله کنا قران راله هر سړی له خپل حصہ پیدا کړ بابا ته حصہ خپل حصہ دا بای ته حصہ خپل حصہ دا خورکې ته حصہ خپل او خاون ته حصہ خپل حق دی بچی ته حصہ خپل حق دی ګوره مشر ته حصہ خپل حق دی کشر ته حصہ خپل حق دی پارسل خپل حقونه ورکړه غربا ول خپل حقونه مالدارانو باندې زکاتونه حجونه دا لازم علماء باندې درس او تدریس لازم کو دین ذکر پامیان باندې اوریدل قرآن ذکر بل تخودل
دا دی اسلام خود لیدا طریقې دا په زمانه د جاهلیت کې چرته وي دا او چا غي نه پیژنل په یو انډا باندې د مرغۍ په جاله کې یو انډا و د مرغۍ ابن کثیر ذکر کړي بدايت چې په یو انډا باندې څلويخ کاله پتلا کړي و یو انډا په پټي کې د چا ونه لاله او هغه کې مرغۍ انډې چي او یو کس ماشوم راغله و غنډې راغستې وي ماته شي 40 سال کې پتلا و او دارنګه د یو کس یو خلبل پټی ته صرف غاړه شوی وا او اتیا کاله پتلې پکړې په یو خبره 120 سال پتلې شوی وا د زرو نه پکې مړي بار شي د دومره جهالت الحمدلله موږ اسلام موږ له یو خستا معاشره را کړی دا پدې کې د هر شي د تجارت د ځمېداري د خانه د ملکۍ د حکومت د عدالت د لارو د کوڅو د بریدونو هر مسله قرآن او حدیث کې شته چې ساله یې کوجینا شوتا دا خپل علي دا مسله ورچوا چرور دا مسله لا الله د الله رسول سوې موږ له حل بس چې دا حل کیږي کو نه حل کیږي مسله لا چې موږ قرآن حدیث په فرې خوصله په موږ باندې غیر مهنتونه دا څه زمونږ د دین ولی خطر روان دی اوس ګوره هر سړی وایي امریکا ظالمه ده برطانیه ظالمه ده بني اسرائیل ظالم دی دا دی او دا ټولې خبرې موږ چا څه کوو په یهودیانو پس په نصاراو پس په مجوسیانو پس په هندوانو پس موږ هغه یادو هغه یې دین ته نقصان نشي رسولی دا خبره ولیکه ځان سره کافر سړی زموږ اسلام نشي کمزوری کولی دا تاریخ گواه دی خدای کمزوری کړی یو محمد رسول الله په مدینه کې وو دی ورته څو میټینګ وکړه چا ویل لکه بدنامي کوي شاعر ورته ووایي چا ویل بدنامي کوي کاهن ورته ووایي چا ویل بدنامي کوي ساحر ورته ووایي چا ویل لیونی ورته ووایي او چا ویل قتل یې کوي په دارالندوا کې ورته جرګه وکړه مستقله ابو جهل اخیری مشوره دا ورکړه د مختلفو قومونو نه خلک راټول کړي او بس مړ کړي سړی خبره ختمه شیطان ابلیس دا یو سپینګری په شکل کې راغلی او په جرګه حال کې وسناس هغه راپاسه ده ویل القول ما قال الفتى خبر هم دقه دلاله کې چې کوي د مرګ نه بل لار نشته الله وحی راولېږي پیغمبر ته مکه پرې د مدینې ته لاړ دا قرآن چې الله ذکر کړی الا یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون دوی خو الله وی غواړي چې زما د اسلام رڼا مړه کی ایبه ته پوکی کوي کله به علما بدنامي کله به مدارس رئیساري کله به طلبه کرام خواران رئیساري کله به زمون مؤمنان رئیساري کله به سپینګری بی عزت کوي کله به زنانه تور سره خوارالي بی عزت کوي دا د اسلام د مړکولو د بجاوولو مختلف طرق دي د اختیاري والله وینانا والله متم نوره الله عزت رڼا پورا کوم ولو کرے الکافرون اگر چې کافر او مشرک بد غړي غړي دی الله وی زبر خپل دین زیت رسول الله او فرمایل دا دین په حدیث کې راځي دا ود الله نبی وی چې نه کچا مکان پاتې شي او نه پوخ مکان پاتې شي الا ادخله الاسلام الله به ته د اسلام داخله اوس الحمدلله نه ګوري تبلیغ والا د هر چا دروازه وټکول منګه قرآن څخه پیژاندلو زمون ماشومان او زنانه او مدرسې څخه پیژاندلې اوس الحمدلله په هر جمعه کې عالم را سره قاری صاحب را سره په هر کور کې باچیدا سبقونه ستاد ماشومان زاړه واړه ناینا زنانه الحمدلله د الله کتاب وایي کلام د الله یاد دی د بهر کې خبره مې دا وکړه چې اسلام ورته کافر د وجه نه نه بدنام
اسلام منګه ضعف تر رسولې په اسلام زمونږ عمل نشته زما بچی دا شکل او صورت د يهوديانو دي دا وایي نقصان کو کومنګو هغه کافر دی هغه قرآن نه مانن او ځل خلک تیار کړي يهودي د خپل عبادت خاني سکلاک ولاړ دی نصرانی د خپل ګرځي سکلاک ولاړ دی چې کومه داغه عبادت خانه ده داغه کومه پیرخانه ده داغه کومه ګرځا ده داغه کومه کنيسه ده هغه وسکلاک ولاړ دی دا زموږ عبادت خاني دي سو خو دې وته پورته وي وګوري زمانګه مسلمان د مدرسې سره ودرېږي د جمعات سره ودرېږي د عالم سره ودرېږي د طلباو سره و مسله را د عالم په سر ځان لاله و مسله را طالب العلم په سر ځان لاله و مسله را د تبلیغ ولا خوارانو په سر ځان لاله نه لکه دا خو مشترکه دي د زمانګه ټول یواله جمعه زمانګه یو دی مدرسه زمانګه یو دی عالم زمانګه یو دی طالب العلم زمانګه یو دی داعیان زمانګه یو دی دا مشترکه ولې دا ځینې شیونه چې دا مشترکه دي لکه یو په باندې خرڅي یو خو صاحب وی خپل کرسل ازان لا مساله یو د خړو دا بچانه نه منه دي ټول مسلمانان مشترک دي علماء او تفقه دا غره واخه ماخلي دي ټول مسلمانان شریک دا قدرتي چیز دی بس راکېږي به هر مسلمان دا چې زمونږ رونه او استاد دا قران هم شریک دی دا دین زمونږ استاد سره دا زمونږ شریک دین دی اوس يهوديان اول ورځ یو کسا خبره اورېدلې د عائشہ د اردو ترجمانی و په اسرائیلی کې خبرې کولې اسرائیل او بنی اسرائیل دا اصل کې بنی اسرائیل دا اسرائیل چې د یعقوب علی السلام لقب دی صحیح ده د قرآن کې الله په یا بنی اسرائیل یاد کړی دی په یا په بنی اسرائیل کې د صح پکی دی دا بنی ته کټ کړی اسرائیل کړی قرآن کې د بنی اسرائیل وی دا بنی اسرائیل چې دی یو پوپ ته د دی پوپ عالمي مفتی اعظم دی اما دا کړی دا بیان کړی چې زمونږ په فلسطین کې دومره فوج شهیدان شو ان دی د فلسطین جنگ تا د مسلمانانو مرتبه عینی ثواب وي د مسلمانانو مسجد او قبله اولا اوله قبله دا ورانول دیو تبعینیه غي ثواب وي زما اوستا حکم د دې یو کتاب دی فکری الغار په نوم باندې په پښتو کې ترجمه شوی ده او هغه مستقل يهود دا خبره کړې ده چې د مسلمان حیثیت د سره لکه بزا او د بعض مسلمانو مثال لسره لکه لاړه مار او لاړه ما د زهريلې وې د دې بزان خلاصې او دا نور چې د سره د خپل دې دا وي بزیر ګوري ولا زمونږ په اختیار کې دي چې څه پېکاو نو ګور هغه په باطل باندې خپل موت شهدا وي شهیدان وته مسلمان خلاف کوي دا حال او زما مسلمان بچي داغه طریقه نه پریدي داغه سټایل نه پریدي داغه خبري نه پریدي زمونږ زنانه او دا حال مغلق رسول الله یو سورت را کړي قران کې الله وایي لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه علایق لنا تاسو لرا د پیغمبر په ژوند کې خسته نمونه ده د پیغمبر په ژوند د پیغمبر صورت سیرت اوس یو جوان تاسو د ټول کرکټرونو نمونه او معلوم دي د فوټبال والا او معلوم ریسلینګ والا عالمي ریسلینګ والا وای څوک دی هغه نوم به معلومي حالانکه هغه موږ ویلې نو شو دې بل انګلیش نوم صحیح ده او په دې پات او ته ووا چې په مانځ کې سجده صحوا او یا مفسدات د منظر یا نواقض الایمان مون پسماتیږي ایمان پسماتیږي سجده صحوی پس لازمي وإلى اعلى دا پتوي ماته نشي دا ولې د اسلام نه خبره د پیغمبر د ژوند زموږ مؤمن خبر نه دی په کورونو کې زموږ د پیغمبر د صحابه او تذکرہ نشه
چې د صحابه او ذکر منګه او واقعات بیان کو چې زمنګ د اولاد زمنګ د زنانه او د ایمانی طاقت برابر شي دیوی صحابیا څلور بچی شهیدان شي څلور بچی او هغه روانه ده په میدان او زوی شهید چې به خاوند شهید دی هغه وایي هیڅ پروا نه نشته لا بأس خو محمد رسول الله ژوند دی کوي وې دا الله د پیغمبر ژوند ده زما ټول د اولاد او د خاوند غمونه ختم کړي موږ غم نشته چې پیغمبر سره ژوند دی ورته هغه رسول الله سره دومره محبت چې دا اولاد په مرګ دا خپانه د خاوند په مرګ باندې خپانه شي هغه ول خپل اولاد راوړل او رسول الله ته به پیش کول تربیت به ولا کاو ادب به ولا ورکول د الله پیغمبر اسلام به وته خودل د بهر کې ورونو دا اسلام زمونږ او تاسو دین دی او دا قران داخلي کتاب دی بهترین او د دې قران اولنې لفظ دی نوم نه دا خاص دی او بلې کې مفسرین دا نقطه ذکر کړې ده چې په قران په وایلو سره انسان د قرب الهي حاصلي یو سره ویا چې زاب الله ته شمنځدې شمه او د الله محبوب شمه او الله ته ګران شمه د قران کریم وایا الله ته محبوب شي ځکه د قران په اولنې ټکي قاف دی او قاف کنایه ده د قربت الهینا الله ته باندې شي امام احمد بن حنبل رحمه الله درد دیدار په خوب کې وکړ او ما هر ځله درب نه پښتنه وکړه چې بما يتقرب الرجل اليك یا الله تعالی دا بنده په څه نږدې کیږي وای دا الله تعالی په پیغام شو چې دی کتاب دي زمانه کتاب نه ما سیوا او بل شي نزدېکت ما ته حاصل ول دا ګران د په قران به قرب حاصل وای نزدېکت په دنیا کې به مخکې وای په آخرت کې به مخکې وای بچو باندې علم وکي شکر وباسیا چې د اولاد په ناظره باندې قران وا په ترجمه باندې قران وا وسوله دواګانې د استادم کوي او مور اولاد مولکه یو یاران دوستان چې الله ول مزید د علم د استفری توفیق ورکړي د عالم ډېر هغه درجه ده ډېر لویه درجه ده په انبیاء علیه الصلاۃ والسلام پسې ورسته پاتې د انبیاء دا علماء کرام العلماء ورثه الانبیاء د قیامت په ورځ به درې طبقې سفارش کوي یشفعون یوم القیامه ثلاثه درې قسم خلق به سفارش کوي الانبیاء العلماء الشهداء یو به علماء کوي یو به پیغمبران کوي یو به شهیدان کوي صحیح شولا خود شهیدا لوی قربانی ده خود دې سفارش محدود دي د څه افراد لپاره دی پورته نه دی او د عالم او د پیغمبر سفارش لا نهایه دی د دې مقدار نه دی معلوم چې د جنت په دروازې باندې نه وځي د عالم ته وایي چې خف ته ودرېږه ته به خپل ځي ته لاندې او تا د امت مسلمه سفارش وکا دا به سفارش د امت مسلمه د بهر کې د عالم ډېر لویه مرتبه ده دې تو کې ان شاء الله تعالی مولانا کو خدمت شروع کړي دي او په دې ډېر خوشاله شوم چې زمونږه الحمدلله زمونږه ډېرین د الله په کتاب باندې او د چا په دې اوجره کې چې د الله د کتاب لوستل شي او دا ختم زیدي رات په سجده باندې پریوږي چې رابا دا تا موږ دومره ګران او موږ ته د رحمت په نظر کتی چې دا عظیم کتاب زمونږه په بیٹک کې او زمونږ په اوجره کې دا لوستل شي او دا علیم زمونږه د بیٹک لره چا چې علماء او لاره مینا ورکړي دا محبت او سکړي الله په خاندان کې عالمان پیدا کړی دا تاریخ په دې گواه دی و یو سړی پیرم دیندار دی و یا ساته ګوره خو د عالم سره د مینا نه وه مدارس سره د محبت نه و مساجد سره د محبت نه و نو ګوره په کور کې د الله صالح به عمل عالم نه پیدا کوي خو چې د علماو سره د مینا وه یا د عالم خدمت وکړو یا د ورسره محبت وکړو الله به په نسل کې عالمان پیدا کړي عملنامه د الله نه بندوي بس د پسې به جاري ځکه چې د هغه پلار او د هغه مور عملنامه الله نه بندوي
کوي چې د چا اولاد عالمان بس چې دا څه دا بچی کوي دا په بابا او بابای پسې لیکلی شي چې دا څومره طلباو ته سبق وایي خو دا څومره دعوت چلی خو دا څومره نهی للمنکر کوي خو دا څومره اذکار کوي تلاوتونه کوي درسونه کوي ترجمې کوي بس د بابا او د هغوی په کیسه ده نو تاسو زما درخواست دی دا کلي والا دانیزی چمگاوان والا چې دا کم بچی خو چې راضیه دا خو دی الحمدلله وی خو چې د چا دا ناراضی او یا یو راضی او دو ناراضی چې ان شاء الله تعالی دا آینده نور بم راضیه او چې د چا دا یو دو دی هغه به درې او څلور کوو نو ټول بنیتی کړي ان شاء الله تعالی نو الله رب العزت به علاقه باندې رحمتونه راوړي او الله رب العزت به زموږ او تاسو په مال او حال او جان کې برکتونه واچي درې سورتونه دي د قرآن آخري او دی سورت تا سورت اخلاص وای په دې سورت کې په قرآن کریم کې دا خبر آیات ساتي زغته غته یو څو خبره کومه او د دې د وجنه چې ما سار کې یو ختم وکړو تقریبا سیوانی مګنټه بیان دی بیا رااله د جمعې پرون د خپل جمعات کې دا نیمه غنټه تقریر خو شغال تا او وسدل تر عالمانو مړی مې درته او ماخوستان مې به ته د اف ام درسي هغه تقریبا ولیمه وګیږي نو خامخا انسان او من تم بیا مسله جوړیږي د مړی له د غوډري ورځې پس وروډي در شروع کیږي الله دې توفیق راکړي تاسو په دواګان نو دیکھیں تاسو هغه خبرې کوم ته یاد کړئ په قرآن کې درې سورتونه دي چې بده کې خپل نوم نشته نور په هر سورت کې خپل نوم په سورۃ بقره کې بقره ده لفظ بقره پکې راغلی په سورۃ ال عمران کې د عمران علیه السلام تذکرہ ده عمران نوم پکې په سورۃ نساء کې لفظ د نساء په سورۃ مائده کې مائده په سورۃ انعام اعراف په هر سورت کې خپل نوم درې سورۃ یې نوم پکې نشته خپل یو سورۃ فاتحه ده سورۃ فاتحه ته فاتحه وي خو فاتحه ته پکې نشته یو سورۃ انبیاء ده د ولس پیغمبرانو تذکرہ پکې ده خو لفظ انبیاء پکې نشته او نومی انبیاء او یو دا سورۃ اخلاص چې موږ ته خپل هو په دې کې مخفل نشته علامہ ابن قیم رحمه الله ذکر کړی وای دا د دې په مرتبه د دریوانو سوراتونو په مراتب دلالت کوي دا د دې امتیاز ځان لشانه او سورۃ اخلاص ته اخلاص زکوي چې بلې کې کومه مسله ذکر دا د الله د وحدانیت ده نو په وحدانیت کې به اخلاص شي چې په وحدانیت کې د اخلاص نو عمل د تباہ او برباد او تاسو څومره عبادتونه کړی چې عقیده نه و برابر کړه اصل مسله ورونو د صدا د عقیده ده مشرکین او بیت الله جوړا بیت الله مشرکین جوړ کړو د رسول الله د نبوت نه مخکې ول حلال روپۍ راجمه کله کله کعبه زړه شوی دا او برابر وي بیا اوس روپۍ اخلاص شول خرچا دا حتیب ته نه بار پاتې شو ولیکن الله حکمت د حتیب کې اوس مو غریبانان مستو بیت الله ته مچاچ کړو بس الله ته دا بار پاتې حتیب بعینه د کعبه میز دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حتیب دې موږ ته کعبه کې چې موږ کړو دا میزاب رحمت چې لګېدل نو هغه به کعبه جوړه کړه حاجیان له به اوبه ورکول زمزم کوې په بوکو به اوبه راکېږولې حاجیان له بلا خدمت دی کا په ګرمۍ کې به د ستو شربت ورکاو او لارې به ورته ښودلې حاجي صاحب ته دا مینا دا مزدلفه دا عرفات ته تللی دا پلا دا ټولې لارې به دی داسې فخر وکړو چې موږ خو د بیت الله منجوران یو مانگا بیت اللہ جوڑ کڑے حجر اسود من په لاسونو کې خو دې حجر اسود حفاظت من کاو لارې حاجیانو ته من خېو او دارنګې د زمزم د کوهي اوبه منګه راخېجو او وایي چې دا مسلمان بهتر دی د پیغمبر صحابه چې کوم ایمان راوړي هغه غوره دي زموږ نه الله پرې نه ټاپه راولګوله ټاپه په الله ولګوله او د خولې ولا بند کړه الا یجعلتم سقایة الحاج وعمارة المسجد الحرام
تاسو الله ویا ګرځوي د حاجیانو خړوبه ولا د بیت الله جوړه ولا دا برابر وی الله وی کمن آمن بالله دا آغا چا سرا چی مانی روڑے پا اللہ باندی دا ندی برابر اللہ وی مومن او آغا سره چا کی ایمان نشتا دا دی بیت اللہ جوڑی دا دی حجونم کئی دا دی نفلونم کئی او دا دی سقایا حجیان ندی اوبمور کئی او لاری دی متخی اللہ وی برابر دی اصل شیطه دی ایمان شاہ ولی اللہ دیوبان یولی عالم دی آغای مشرکین با یسلون ویحجون ویعتمرون آغای بمنزون کول حجون بکول عمر بکولی ویقبلون الحجر حجر اسود بخفلاو ویطوفون تواب دا بیت اللہ کاو ایمان پکینو او چی ایمان نئی اللہ ویا دا دیو دا عملون وزنم نشتا لا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ني ولا الله ويتلا ودروم عمل ولا نتلا ما الله ويسيد وجهنم تزيد او چې دا ایمان دیو نو بیا به ځکه گزاره کی تو که عمل کا مخامخ انسانان یو زمونږ رب غفور رحیم دی په حدیث کې راځي په فرایض کې کمیو الله به نه نوافل پوره په زکات کې کمیو نفلی صدقې به لیکلي هغه باندې به پوره دا سبا عملونه باندې پاو دا سونو مال شوی دا سبا او دا باندې به مال شوی د سبا درسګاونو لته ختمونو لبتلې ځکه په حدیث کې راځي وي چې د قران په مجلس کې سړی کیږي او په اخره کې فاسیږي نو ملائک وایي چې قوم محقورا لکه زي فاسیږي ګناونه مات نو دا سه مجالس لبتلې دا سه د تفاهمات کوي چې باندې ګوري کار معمولیه نو بهر کې خبره مې دا وکړه چې سورته اخلاص کې لفظ اخلاص نشتا وګوره اخلاص الله غواړي چې دا عقیده په اخلاص سره معنی او د دې سورته علامه علوسی رحم الله روح المانی کې دوه شنومونه ذکر کړي او چې کله د یو چیز نمونه ډېرې دا هغه په شرافت دلالت کوي زه طلباو ته کله وایم زه یو سړی انجینر هم دی او تجارتګر هم دی او زمیندار هم دی او استاد عالم هم دی نو څوک ته وایي تاجرا څوک ته وایي انجینر صاحب څوک ته لکه ډاکټر څوک ته لکه مفتي صاحب څو نمونه دي او سړی یو دی نو دا د شرافت دلالت کوي چې سړی د کمال نه خالي دی سورة اخلاص دا کمال نخالی نده دا نور قرآن نمونه کندی او دا دیر نمونه پکی 22 دویش نمونه مفسرین دا دیر اوڑی او دا حدیث سنیسی دی دا ثابت کری دا دیر وجن حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې دا صورت دا ورځي امام قرطبي ذکر کړي حدیث اگر چې لک سندان کمزور دي فضائل کې کار ور کوي چې دا صورت څوکا 200 کرته دا ورځي وي الله به د 500 کالو ګناهونه معاف الا دین قرض نه معاف کوي دا الله نبی قرض نه معاف کوي نو چې څه کړي د ټول برکت صحیح دا برکت معاف او د الله پیغمبر به د شپې د ود کېدو ترڅو پورې به چې دا درې وړه سورتونه مستلی نو دا به ویلا درې ځل به دا ویل او په یو حدیث کې راځي د هر مانځنه به مرسته درې کراته ویل ول هو سورتونه چې خپل پکې راغلي صحیح ولا او صحابي ته وسو یا رسول الله دا خپل به منګه وایو څه پکې نو صحابي ته پیغمبر ویل چې او ما ته الله امر د خپل کړی دی نو خپل به پکې وایو چې خپل وایا پیغمبر به کله خاتونم لګل په لفظ خپل سره به چې دا به پکې لیکل نو دا لفظ خپل به وسره وا نو دا قل هو الله احد به پکې وي بعض خلک وي الله هو الله احد شروع کوا نو دا خطا شوی دي صحیح ده بعض کتابونو ذکر کړي خدا غلط خبره ده دې حدیث کې جواب ده دې سوال پیغمبر صحابي له خپل ور کړی چې دې درې وړ سوراتونو خپل دا لازم دي چې دې د شپې او د ورځې وي او کوته د منځره ورسته نو په سورۃ اخلاص کې مسله ده د عقیده او هغه عقیده الله وی مؤمنه دا عقیده خپل کا خدا عقیده خپل نه کړلا د تاسو بده الله وی تبا کما لکه د پیغمبر تر ابو لهب به تبا کړل دا ابو لهب ولې تبا شو الله وی سورۃ اخلاص نه مانو
ځکه مې الله وایي تبت یدا ابي لهب، الله وایي ابو لهب مې تباه کړی. نو تا عقیده ومنه، عقیده د توحید د پکې او په تمامو فرقو باندې رد کوي الله. څومره د شرک فرقې دي او څومره مشرکان دي په هغو ټولو باندې په دې وړوکې صورت کې څه دی؟ رد دی. مشرکین رال رسول الله ته وایي موږ ته د رب نسب بیان کا. صحابه وی کنا وی کننا نعبد الحجر والشجر، ومنگا چه منگ با عبادت کولو کلا دگاتو او کلا دوانو. زمان وی رابو رابو کلا با یو خبری غنطا گورا وانا وی اغیل بدلو سجیدیو، کلا وی خور کی روانی سی مہینا غنطا که گتا من پیدا کر لغا بم رواق سبیب متسجیدیو تو برابم نپیجان دو. نو مشرکین رال نو رسول الله نے پختنا وکړه ویل سلنا رب مال د رب صفات بیان کا. لارشتا مورشتا بچوړشتا مثلشتا څوک سمرګریشتا. الله جواب جبريل راله پیغمبر علیہ السلام خاموش دي. دې کې حکمت دی. حکمت پکې دا دی چې کله د یو مسلې جواب نه درکونو به ویلا اعلم. امام بخاری ویلا اعلم نصف العلم لا ادري نصف العلم، و چې دا خبرو کې چې زنه کوئی ګمدالي علم دی. امام مالک نے 36 مسائل په باره کې چاته پوښتنه کو. یو قوالدار چې څلويخ مسلې ته پوښتنه وکړه، هغه تر څلورو جواب ورکړ. د 36 مسائل په باره کې ویل لا ادري ویل ما ته پته نه. اصلي وته ته څنګه امام مالک د مدینی امام تعالی مسائل نه درځي. هغه ویل او چې په کومه لار راغلی په عقل لار بناري وي. امام مالک له دې مسلو جواب نه ورکړ. امام بخاری ویل علم علم دی. مو غرور امیان او مولانو بدی چې کله پاتې سمې جمع کړي چې زمونږ د مولانو نه څوک ته پوښتنه چې خوا تمامي ناس هغه د بلا بچ پاتو ورکړي. موږ ته جوړم نه کیږي، موږ زړه د زړه په قبول. حالانکه دا حدیث نه دی اورېدلې. د الله پیغمبر فرمایي چې ورده عالم نه د مسلې ته پوښتنه شو د مفتیا چې پاتو ورکړل ګناه راغله او دا چې سوال کړي هغه خو بری شو لاړ. استاد مولوی صاحب نے تاسو کو چې الکه دا چیز حلال دی کو حرام، هغه ته پتو درکړه چې چیز حلال دی نو هغه شی حرام مو د قیامت پر ورځ مولا ذمہوار دی. پتو هغه درکړه. وګوره د سره چې هر مولا نام تاسو کې چې استاد په کله مطمئنی د سي عالمي چې دا ته پته ای چې دا عالمه دا دین نه خرڅیا او با عمل عالم دی او ما ته غلطه مسله نه کوي او سم محبت می دې چې کوم سړی له حلاله او قلازي چې دا پته یې کړی چې سرسایان دل ور کوم او زکات هم دل ور کوم زموږ باندې وړاندې به د اخر مولانا تاسو کوي. دا هغه خو خپل له شوړه راځي سه ول حلالای زما سبکی پتوی ولا ور دا باندې نو سورات رااله الله يقول طواف انبرا هو الله احد. دغه الله دغه خلقا چې داغه مبارکي تفوس لراغله دی او پختنه کړی دا الله احد. دغه لایکی او ذات دی ایکی یو دی احد راول دا خو منګه تاسو دا د امیانو مجلس کې نو اکثر دا علمانا سیزا دی امیانو ته بس دا خبرې کوم د څه خبرې کوم چې دی پی دا عربی عبارت هم پکې نه و. صحیح شولا نو ګوره په عربی کې یو احد یو واحد دی. دا احد د یو لفظ په عربیت کې راځي چې دا سره جزم نه دی. دا الله سره جزم نشته چې څه شی ته جز کې کنه لکه نصارا او یو فرقه د دغه د عقیده لا چې بعینه عیسی علی السلام د الله بچی نه دی خو جز من الله دا جز دی د الله. ولې لکه وای دا د مریم علی السلام په ګریوان کې الله کوکه کړي نو وای دا کوکه د الله جز دی کنه وای دا غنه دا جوړ شوی کنه دا روح من الله. تورات کې دا آیات هم شو رسول الله دا اعتراض هم کړو چې په تورات کې روح الله وتویلې دي او په بل قول مطابق زاد المسیح ذکر کړی چې ابن الله وتعالى. ابن الله معنا د زوی عالم چلته ابن الله په معنا د محب الله لا یا هغه تورات نسخه بدل کړي و هغه په تورات کې کوي وایي د روح الله نه د ظالمانو ابن الله جوړ کړي. ایران په قران کې په تورات کې شتنا او په انجیل کې شته عیسی علی السلام ابن الله دی هغه روح الله ته او دای ته نوران کړي. بہر کے نو قلت وافع براه والله احد. دغه لایک یو ذات دی دا یا چې پختنه کیا الله الصمد. دا الله بنیاز دی دا الله به حاجت دی. صمد هغه چاته وایي
عبدالله بن عباس وایي چې تمام مخلوق هغه ته محتاج ای او دا اچھا ته محتاج نه دي ته سمات امام قرطبي وایي سمات دا په غره کې تاړنګ ته وایي تاړنګ غټه غټه ته وایي چې هغه وړي کې ته خلک راغړی او یا راغړی او هغه ته دا نوري غټي نه خېږي په دې الله په سدا مخلوق نه خته دی بس ته یو څه غواړي ځکه بل څه غواړم بل څه غواړي کافر له مور کوي زناور له مور کوي دشمن له مور کوي نارینه له مور کوي زنانه له هر چا سوال راکیا په دنیا کې ګوره د کافر دوام قبليږي ها دا مساله هغه هم دواګانې کوي آباد تاریخ یې لیکلي دی وی فرعون چې د خدای دا وکړي وا وای ناغر به ځان د خونه ځوړن په والله ته به جړل چې رب قوم ته شرمېږه مثال باران او ته باران مطالبه کوي الله برحیم ذات بسی سوي په باران په خدا وکړي چې انا ربکم الاعلى نو کله د ګناګار او د دشمن دوام الله په دنیا کې قبلای نو سمد دی ټول خلک پسې نه خته او بعض علما وایي چې نه سمد هغه ذات وایي الذي لا ياكل ولا يشرب ولا ينام هغه ذات دی چې هغه نه خوراک یو نسکاکا او هغه ذات دی چې هغه باندې خوب هم ناراضیا لا تاخذه سنه ولا نوم نه پلا باندې خوب راځي او نه فرکالیا او نه غفلت موسی علیہ السلام د الله په در کې پوښتنه وکړه ویل یا الله تا خوب کې کو نه د موسی علیہ السلام ته الله ویل د شکارو کې دوه ګلاسونه براوال او دا ځوانه ګلاسونه با یو په یو لاس کې ونیسی او په بل او چې مال ته نو ویل د ګلاسونه باندې موسی علیہ السلام ګلاسونه د شیشه راواز لاس کې نیولې نو موسی علیہ السلام خدای الله باندې او بس ستړی شو او پرکالی پیرانه چې ځکه ویلې چې ګلاسونه ولني چې ګلاسونه مان شو الله جبرئیل علیہ السلام راولې غو چې تاسو ما حکم نو کړی چې ګلاسونه کېدو دا ول رب ځکه باندې موږ باندې غفلت رااله نو الله وتوي زما کلمه دته وی کلیم الله او الله څخه خبرې ډېرې کړې د هر پیغمبر خپل خصوصیات نو کلیم الله به وتاوا نو موسی علیہ السلام دی ویل چې کلیم الله کو چارتا ستا پر رب باندې پرکالی راشي نو دا اسمان په پزماکه د څه ورزیدلې پروتي لکه ساده لاس چې دا ګلاسونه زمکه لاله او جبرئیل علیہ السلام وتوي چې الله دې هغه ذات ته چې لا تاخذه سنه ولا نوم نه په خوب راځي او نه پرکالی دا د دې منزه ده د مخلوق صفت ده خالق چې هي ذات ده همیشه ژوند دی ابدی دی هیڅ کله غافل کیږي نه نو بیا موسی علیہ السلام ته تاسو کو چې رابا دا ځل خپل رازدار څنګه جوړ کړي دا کلیم الله دې راته ویلې نو موسی علیہ السلام ته الله وحی وکړه چې کله تا غړي او بزید سره ولي حدیث کې راځي او امام النبی نه تیر شوی یو پیغمبر مگر هغه غړي او بزید سره ولي رسول الله صحابي ته پوښتنه ویل تام سره ولي ویل بام غړي او بزید خپل قوم له سره ولي په قراری تو باندې د درهم څخه حصہ د برخه قیرات وته باغ باندې سره ولي نو ما سره ولي غړي او بزید تا سره ولي او ستانه چې ورغمه وتخته دا تاسو منډه والي او پیس کړي نو تا ورغمه راولي او پغې کې دراوغه سو خپل دکو او نو له تاسو نه ویل چې مړه ځان دې ستړی کو زړه ستړی کړي څه دې جوړ نه زما په مخلوق دې رحم کړي زما سبب دې محبت دې دې د وجه نه څه جوړ کړي کلیم الله جوړ کړي یو خلیل الله او یو کلیم الله یو ابراهیم علیہ السلام او هغه د میلمنو پلارو او د موسی علیہ السلام صلی الله خبرې ډېرې کړې نو سمد کې ابتدا خبره وکړه چې سمد ذات وي چې خو په ناراضیه بنیاد لري به حاجت لري لم یلد ولم یولد ناد الله نه څوک پیدا دی ولم یولد او نه الله د چا نه پیدا کړی شوی دی
اے ندر اللہ زامن شاو ندر اللہ پلا دائرہ دکو پا یہود نصرا مشرکینو یہود بیویلا عزیر ابن اللہ عزیر علیہ السلام دا اللہ بچوڑے دیا او نصرا بیویل عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بچے دیا او مشرکین دا مکی والا بیویل الملائکتو بنات اللہ ملائک ویل دا اللہ نونا دیا اللہ لم یلد ولم یولد صحابی رالی وید اللہ پیغمبرہ و صورت اخلاص نہ پیغمہ اللہ نبی قل هو اللہ احد اغوی اللہ اعلم نہ پویگمہ بی اللہ السمد اغوی اللہ اعلم وسم پوین شما بی لم یلد ولم یولد ویل اعلم وس پوی شما وسرات پتہ غلی دلچ اللہ دسی ذات دیا چنی پلار شاونی زامن شدیا ولم یکن لو کفون احد او نشتاد اللہ سرامی صلا او برابر سوکا ند اللہ پسات برابر سوشتا او ند اللہ دا صفات برابر سوشتا دا اللہ ذاتم یکتا او دا اللہ صفتنم یکتا دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق دیتا معوذتین دا دوان سورتون یو زیرابی آبادی کے اختلاف ہے شاید مکی تو مدنیہ نو یو قول دا عبداللہ بن عباس ہے چھ دا مکی دیا او بل قول دا نو پسرین دے چھ دا مدنی دی مدنی قولا پکشتا او دا سورتون پاخر دا قرآن کے ولی راوڑی دیا اللہ میں نے قیم ویدہ آخر کی ذکر آوڑی دیا کہ اے طالب جانا گورا قرآن دی ہوا اے مومنہ قرآن دی ازدکڑلو نو پا قرآن کے بڑے احکامات ازدکڑی ویا او عقیدہ بڑے برابر کڑی ویا نو دا اللہ سبلی من محبت پیدا شوی آسنا چی شیطان پتے خلال واچائی نو دا دو سورتونا دا پارا دا نفس حفاظت واوا چی وسوسو کے دا مبتلا کی دیو جنا حدیث کی راضی چی دا اللہ پیغمبر بعد دین مخی و نور کلمات و سرات تعاوز کا نور کلمات بید تعاوز دا پاروین و چی کل صورت فلق و ناصران نو دا اللہ نبی بید دا دو صورتو نویل نور بید سنویل دا صورتو نویل دیر زیاد بید علامہ ابن قیم رحم اللہ ذکر کری دی وی مومن تا دے صورتون دومر ضرورت دے چھ دومر تا دا خوراک اوسکاک ندے وی خوراک اوسکاک ستا دومر ضرورت نشتا ور دے صورتون تلی مومن ضرورت دیر دیا دا صورتون ابا خام خال ولی سارم ووا ما خام ووا دا پتون نبا محفوظی او دا رسول اللہ سلام بانی سحر شوئے یہودیانو کڑی نو دا دو سورتونا داغی دا علاج سبب رالے علاج اللہ خودلو نماو تعلم دا علاج دی دا سورتونا ہو نکوڑا منتر برابانی اثر نکیا قلتو آپی امبراو زبر بالفلقا فنا غرما فرد دا سبا اے دا غربا چاگا سبا رخی جولے دیا سپی سبا رخی جولے دے فلق ذات دے ان اللہ فالق الحب والنوا یقینا اللہ تعالی شلون کے دے دا دانی او دا آدو کیا دا غزا چا دا دانا رازر گنا ولی دا او چا دا تی غیر استلی دیا او چا دا مخام نصبا کڑی دیا دا غزا دا پنمبانی یا اللہ پلا غارو او شیخ ولی اللہ رحم اللہ مانا کیا اغب ویلاوی قل اعوذ برب الفلق یا اللہ اے ربا پنا غارما ربا استا پنما دا غسپی جامی دا شیطاننا فلق سپین والی توالی داغا بویلا چی دا چا سپین جاما غستی دا اصل ارگوٹی لمنا دا او تت خبر نہیں لکا عبداللہ بن عبی بن سلول و غدر استوری مار دے تپی دا دوست گمان کے چی دا خمیلی نیزے مر گرے دے حالانکہ آغا تغل دا عبداللہ بن عبی بن سلول پیغمبر سره په سب کې مدرید او جهاد له مسلسله چې مقابله او تملاو فلانو بدنامي وی لګولي پیغمبر به ځان درو کړ نو الله د دې ملګری نه مې وساته چې پسپینا جامه کې مونوي من شر ما خلق هذا شر دا غسنا خلق چې الله تعالی پیدا کړی دی دلته هغه شر ذکر نه چې دا څه شی دی کم شرونه دي یا الله کو هغه شر د پردو او کو شر د خپلو دی
یا الله کوشر د حکمرانانو دی او کوشرانو دی یا الله کوشر د خانانو دی کوشر د ملکانو دی یا الله کوشر د مالدارانو دی کو د غریبانو دی الله کوشر د بچو دی کو د خزو دی الله کوشر د مؤمن دی او کو د غیر مؤمن دی کو د وړو کې دی او د غټا او کو د نر او د خز دی الله د دې شر نه پناه غواړو ومن شر غاسق اذا وقب او یا الله د شر د تیارې نه کله چې تیار پخشي حدیث کې راځي کړه تیار چې کله ولې شیطانان را خارج نو د الله نبی تاسو دروازه بند کړئ او ماشومان د ځان سره ایثار کړئ بار تیمر او باسیا او دا الله د آرام ذریعہ ګرځولې دا شپه به مؤمن با ډېر اخنا پاتې کیږي یو څو سورتونه ته مستثنا دي نور علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي دا هغه سړی سترګې د الله پټې نه کی چې کم سړی د ماخستن منځو کې به ګټونه لګایي خیره وته کوي زمونږ ځوانان لړوګان تاسو نه او یا وسایي فیسبوک کې نیټونه کوي یا کرکټ وتناس علي و سترګې د پټه مشه مؤمنه پیغمبر خدا ماخستن مانځنه فوران پسوده دي یو څو سورتونه په مستثنا دي یو د خپل کور والا خبره طریقه وره ایخي نو دا ګناګار دی او دویم چې میلمه راغلی او دغه سلک سات دی مشغولتیا وکړه او دریم طالب العلم او عالم چې خپل د قران د حدیث مطالعه یا طالب العلم قرآن یاد یا تکرار کوي د ملګرو سره دا سورتونه دي مستثنا دي او د دې نه ما سیوا نور خلق پکې داخل دي د دې د وجه چې الله دا تقسیم کړي لري الله وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا الله ګراما پیدا کړي د شپه دا جامه دا آرام پکې وکاسان ته واغوندا وجعلنا النهار معاشا او الله دا ورځ دې د ګټه وټي ذریعہ ده د صلاحو نیکانو نه خدادا چې سحر به وختي پاتې او ماخستان به وختي ودکی صحیح شولا سحر به وختي چکیږي دا به پاتې در صلاحو نه خدادا من طلب العلا سحر الليالي سوک چې د شپې سوک چې شپې رونه یا نو اغلا الله لوی مرتبه ورکیا من کا تور الصلاه بالليل حسنت وجوب النهار د چا چې د شپې منځونه ډیرونه دا غبا سحر د مخند ایمان رڼا زیات ایمانی رڼا به د الله باندې طاقتمن جسم صحتمند ده چې کله د تهجد کول د الله دربار ته شپې را پاتې دي وسلام دې ما کې منځونه څوک کوي د سحر په جمعې په مانځ کې لوی رښتې ولاړ چې د سحر مو چې په امام زوی ځکه سوالای دي څورک پته نه لګي او ځان ته وي مسلمانان ځکه د تبلیغ ولا ورونو توامه خپکیږي مزه په خپل تبلیغي زما دا علم چې کنه نو ما د تبلیغ په وجه دا علم شروع کړی صحیح ده سروزه مې لګولې والله مې د علم څخه شوق پیدا کړی سمې علم د علم مې دومره وخت نه کیږي زما په 2015 کې داغه شوی دا فراغت شوی او په 2007 کې ما علم شروع کړی بځکه نه تکل علم ما کړی صحیح ده والحمدلله ساسو بدواګان او دغه ټول عمر مې په بار تیر کړی دی باجوړ کې ودې دي کې سبقونه په سرحداتو کې مالي دي لکه ټول کته پاتې شوی مو چې تیراو مې واخله پینځلس میاشتې او د کال لمخ کې کوړه نه مرغلي نو بهر کې مسله دا ده چې خبره مې دا وکړه چې د ماشومان د شپې د ځوانان دا ځوانان چې وای کنه نو ګوره د شپې وختي دا دغه کېږي دا ودکېږي او سحر وختي دا را پاسېږي نو سحر الله به ما کې په امام پسې سنای بیزه کسان د محلې نه نو تبلیغ والا حضرات چې تاسو بسترې راغستي او کله یاره سپنته می تشکیل وشو کله یورپ ته می وشو کله هر کال می چیلا ولګا ولا ستا چیلې څومره مهنت کړې بچې د جمعه تر وسته لکه وزما علم زما علم به ال اثر کوي چې زما بچې تاسو نه مخ کې په سب کې ناس جو واقعي چې زما علم به پاغه اثر کوي خو چې زما بچې ځان له بل ما د کور کې پروت دي زما د علم به اثر کوي په تاسو اثر کوي نه کوي ال به زمونږ علم اثر کوي زمونږ دعوت به ال اثر کوي چې زمونږ بچي د نورو د بچو نه مخ کې په سپونه کې ناس دي چې دا غي نه منځونه قضا کیږي نه دا غي نه جمع د سره دینه زمونږ استاد هغه به ویل په دې علم ستن در اچي په دې دین باندې چې تا مخ کې سب له ایمان او علم شي راوسنه په دې ایمان څه کوي
چې ستا ایمان او زما ایمان دومره ضعیفه دی چې مخکې سب کې موږ نشو کولی څلوېښت ورځې موږ په تکبیر اوله سره په حدیث کې راځي د الله پیغمبر فرمایي چې سړی څلوېښت ورځې په تکبیر اوله سره مونځ وکړي یعنی امام الله اکبر وایي او ته په صف کې ولاړ نو د الله پیغمبر وایي دوه انعام به الله درکړي چې څلوېښت ورځې دې مونځ وکړو دا سړی به جهنمي نه او دا سړی به منافق نه او منګه په دې یو حدیث عمل ونکو چې د ځان سنن تاریخ ولیکا زلمیا چې لکه نن تکبیر ولا شروع کومه ګوره چې تکبیر ولا نه دارش چې دا دوه انعامات خو ګټه کنه چې الله نه به نه جهنمی او نه به منافق بشه منافق او جهنمی دي خو کار دی او جنتی کوي ناغه زمون نشو کولای نورم په دې کورونو کې لګ نظر اچوي صحیح شولا په دې خويندو میندو لګ نظر اچوي دي کورونو کې دي بازارونو باندې نظر اچوي دي بازارونو لپاره خويندې مې نه راغلي د بوشنو نه راغلي دا زمو صافې دي نور او زه په بازارونو کې رورا په دکانونو کې ناس یو غوډه لګي د پردي سړي سره ته د علماو نه تاسو ته د پردي سړي سره خبرې کول جایز دي هغه تمخکار کول جایز دي الا ولا يبدين زينتهن الا لبولتهن دا خزبا غرا دا ولا خيسنا کارا کید الله نبی ویا صرف خاونتا خدا میکا پیا خدا شونډې سره کوي او سترګې توریا او خدا کریم او پودر لګي او خجما غوندي خلای غرا الا لبولتهن صرف پلای غرا دا ولا فلا خاوندانو تخکارا کوي او الله دې ما کې زمونږ استاد شیخ عبدالرحیم سے بویلا چې پکور کې وسیږي لکه د کباړ مګا او چې بار وزینو بس پیویم نه جنې چې دا زما قضا دا کورونو دا کنه خدا پاک بل سناویر الوته دا پته نه لګي او چې پکور کې وانه د مچانو سیل وڅ کله کټ دی کله وسې کوته جوړه به ویني په سړیو ته چې جوړه واغوندا وې څه درا جوړه وې نشته ایجو ختم لرا غلی وا مړی لکلا بازار ته وتل د کپړو مارکیټ ته وتل د شي جامې مې تبه نه به چې دا ول چاره هغه بخیبه موجودی او خاون ته جامې غسل شهاله کې دا ناروا ده زاد المسیر وای تفسیر دی هغه وای چې خزه په سلور وجبانی شی والے یو وجب کې هغه دا ویلې چې تر کو زینت خزه چې خاون ته ډول لکا او خاون ته اسلام اجازه ور کړی دی چې د زرابه باندې جاری کا زرابه په جاری کې یو څو بسوا کې هوا بڑانګو به نه وای خلا من راغلی وسکون به نه وي دې مسوک دې بستر غوالي او ساته گاونډي ته اوس کې جداولي او چې غامر الوشلو فخي باندې والی می ولتا خبر نه ده چې وای والی دی نو د څه کار باندې صحیح شولا ځکه چې دومره هدي ذکر کړل وي مسواک نه وي همي مسواک باندې او د څه به وي په مازه تیزه بخدانه ذکر رسول الله فرمای اتقوا النساء د زنانو مبارک د الله نه ویری دا تاسو غلامان دي تاسو ما تحت نو سلام باندې نه کې صحیح ولا هغه له خپل حق خو زموږ زنانو د بلا جامر یو چلی ذکر خاون ته وی جامیل علی راو هغه له خور ته جوړی راغستی وې دا مینه دی بلا جوړه وې دا مینه دی به ولر وې دا مینه دی خو خاصړې شوې ځه خپل پسې وځه بس هغه ته پکټ میلاو شو خاون میرا ته ویل چې پسې وځه هغه سال له سبب بازار وای ما د خاون اجازه کړې ته پسې دا خور د سقار نه ویل د خطابانه لزل یو کوشل در باندې وروړي دا پتا فرض ده دا وړې او وړې لکه سیدا یو سړی وای دا ډولې هغه سیمه غاړي وای بل پسې هغه کړې چې یو ورځ خوشاله او د ټولو مرغان د ټولو مرغان دا خو صاحب ذمہ دی دا بکې نه فقار څه بوله تراوي بهر کې شپه چې در آرام ده او سحر د عبادت او د معاش ده و من شر النفاثات فی العقد او د شر د فکون کنا په غټو کې نفاثات دا نفوس خبيثه د بار صفت ده ای هغه نفسونه چې هغه خبيث دي نفس له خبيث کو ناری نه او کو زنانه او چې پلیت نفس الله داغه نه پناه وایي روکه چې په غوټو کې پوکي کوي دا د کوړو د منتر ولا کار دی او زمونږ باز خلک کوئی یاره وي بندونه ولې کړی او دای ولې کړی رسول الله سلام فرمایي چې چا غاړه ته تعویز ور واچاو دا هغه تعویز ته اوس پارو دلې شي اوس کو دا تعویز له څه شو کولای کوي نو دې د وجه نه په شرعي الفاظ سره به دمم کوي او په شرعي دم بل څوک دم اول او ځان دم اول دا په شریعت کې معنا نه ده
او په کوم الفاظو چې کوم په قران کې راغلي او په حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راغلي نو دا کار زنانه وکړو ځکه دا لفظ د مؤنثات راوړي علما پرې کوي او بل معنا دا کوي استادان و من شر النفاثات فی العقد او د شر د پروپاګاندا کوونکو نه په العقد په مجالسو کې یا الله چې په مجالسو کې را پسې خلق لکې تړیا نو دغه لکو والا تړلو نه پناه غواړو چې دغه نام وساته تبرزانم نه خبر او دې چې وګړه لکې تړلی چې پروپاګاندا له پسې کې الله لاغو نه پناه غواړو و من شر حاسد اذا حسد او د شر د کینه ګرنا کله چې کینه ښکار کیا کبیره ګناه ده او عمل سوء ان الحسد ستوي تمنا د نعمت د غیر چې بل چل الله یو نعمت ورکړي ته تمنا کې او داغه د زوال سوال کې چې الله د دین والا او مال را او یاره چې مال مرا کوله خود د نه طریقہ چې د سره ده دغه کبیره ګناه چې په اسمان کې اول چا کړي وا ابلیس او پزماکه کې دا قابل کړي وا خپل روري د کینې د وجنه وجلې او د یوسف علی السلام رور کړي وا یوسف علی السلام یې کوی ته گزارل نو ګور کله کله د کینه او حسد ضرور قتل ته تیار دی رسول الله فرمایي چې دا انسان عملونه دا په هفته کې په 2 ورځې باندې الله ځان ته غواړي 2 ورځې داسې دي چې ما کې سا عملونه دا الله ته پیش کیږي یو د پیر ورځ ده او یو پکې د زیارت ورځ ده خود دوه کسان عملونه الله دا اولنی اسمان نه پورته نه پریدي یو هغه سړی دی چې داغه پزړه کې کینا و او دویم هغه سړی چې د دنیایي معاملاتو د وجه د مسلمان څخه خبرې باندې د دې نه ځان ساته چې شرط د پزړه کې کینا نه او په دې حسدګر کې وای نظر بازم داخل له مفسرین وای ابن قیم ذکر کړي چې چا نظر لکه وراغم کینا ګر دی نو دا دې ماشاءالله وای او باندې مفسرین وای د مثال دا وای دی وای دا کور وتاړي سترګې لګي او ماشاءالله پکې نه وای بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس و پیغمبرا پناه غواړم پرب د ماشومانو ملک الناس په باچا د ځوانانو الہ الناس په معبود د بوډاګانو باندې درې حالات دي الله ویا تربیت دې ما کړو الله ویا ځواني د لما در کړي الله ویا بوډا ټول د باندې مارا وسته دی رب پیجن بدریوانو حالاتو کې دی رب دی صحیح ولا په یو حالات کې لڅ کړي قلم څوت کړي چې تربیت دې لکاو د قلم دې نچوت کو صدل نیلی کی ګناه دل نیلی کی او د نیکو ثواب دې مور او پلار ته ملایي نابالغ ماشوم چې څنګه کوي کنه روایتو کې راځي چې دې ثواب والدین دې آی ته اجر ملایي او ګناه ولا الله دې او چې کله ځوان شنه به دا نه عبادت غواړي الله یې به عبادت ته پیدا کړی تربیت مې دلو کو څه مسالور څنګه روح پیدا کړی عاقل باندې سره او خدمات تراده کنه عبادت الله کا ور ابو پیدا او چې کله الله یې بورا شولې نه به دا در گذر کو ما چې په ځوانۍ کې د کوم عملونه کوله او په بوډاتوب کې دې نشو کوله هغه د ځوانۍ عبادت بدلې کوي په حدیث کې راځي چې بنده کله بوډا شي او یا مسافر شي یا بیمار شي او دا تهجد گزار او دا تلاوت گزار او دا ذکر او اذکار کوونکی او وسه طاقت نشه خبر پروت دی صحیح شولا او زور زماره ته جوړ شوی دی او د څنګه دی نو الله ملائکه ته وایي زید ځواني عمل ولا ټول ولیکي چې د پزوانه کې نو پزوانه کې عملونه کوي دا د پیغمبرانو صدا دا شیوه او طریقه وا چې انبیاء علیه الصلاۃ والسلام سره بډاګان ګورنو مرګري شوی فیتیان چې کله دا ابراهیم علیه السلام د سابقہ په واقع ذکر کوي الله وی انهم فتیه لا یغرزوانا چې مونږ دین لغاړه ورپه زمونږ ځوانان او د يهود او د نصارا او طریقې پرې خو سره ځانم د پیغمبر په طریقه برابر کړ والله چې دا ټول امریکا چې 500 امریکای او سمرګری شي ام پورته نشي کتل او مسله دا ده چې مونږ باندې داغونه مهنت دی نو زمونږ طریقه غلطه روانه ده دا غیر د وجه مونږ مغلوب یو مؤمنم مغلوب دی نصرت الهی را سره نشتا او سالي مسلمانانی زنانم مغلوب دی ولی نصرت الهی وسره ذکر د غیر په طریقه باندې راوړ من شر الوسواس الخناس سر د وسوسه چون کنا چې پټیدون کې دی الذي يوسوس چې وسوسه چیا په صدور الناس وسینو د خلقو کې دا مرکز دی د توحید
حدیث کې راځي کنه وای دا خالته مې نه دا سیو غره بدی سینې کلک کړي دا وسوسه وتا چې د دې مانځ خپل شیطان چې مانځ تکله ودرېږي کنه مؤمنه نو بیا ته اوس کورو کړه پلانې پلانې دې ته پته نه لګي چې څوره کاته می کړی دا وته ورچی دا او دا خپل شیطان دی وسوسه چې حالس په موته درې ځله وباچې دي کو نه دي چې یو سر نخته یو سر سپېمې ګورې کیا او دا د خلاصي یو جامه ته پکې لاړ شي نو دا شیطانان دې د وسوسو نه پناه واړو په سینو کې وسوسه چې کله تبه د توحید حفاظت کې ذکر او اذکار وکړي الله به د شیطان د وساوسو نه محفوظ ساتي من الجنة والناس ودلال فریانونا والناس وبلدلال انسانانونا دا غیر پر خود وارا غلی دا په حدیث کې راځي چې چاته شیطانان حاضری یا وسوسه وته ورچي دا دعا دې راوي چې اللهم اني اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك من ان يحضرون او چې کله دې انسی شیطان دې ملګری دی دا علامه ده چې د جمع تیم دی هغه اراده مړ دې ډک سبب نیسه دنه مستدای او یا برته وي مړه راځه لاړو بوو لای چې دنه بس مونږونه لاشي چې کله د سي مرګره او چې د الله نه لري کولی او غافل کولی ته پوه شې چې دا انسی شیطان دی ځان ته ساته دعا ووا چې رب د دې دوست نه اخلاص کړه د حدیث کې راځي چې المرء علی دین خلیله هر یو سړی خپل دوست په دین دی او دی ګوري پیغمبر وایي چې دوستانم د چا سره ده نو کو رسول الله او سمینا او دوستانم د داغي صبر پاسي او کو د ګناګارو سره ده د قیامت خورل وی داغي سا شرکی من الجنه والناس ودلال پیرانونا او بلد انسانانونا وران په باشي روشه په سین ختم شو بس وای کافا وای دا د لکافری بزا قران چې دراواغ دنیا لدین باسته او اخرت لدین